الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لدي مبارك كتاب ثلاثة الأصول وأدلتها، مبارك شرح دل بتوفيق سر روانه. دین اسلام بنیادی دری اصول داغی وضاحت مقصدو. اولنے اصل او بنیاد داغی مکمل وضاحت شیو چاگد اللہ پبارکی تپوستے استارب سوکتے، نو داغی جواب بیان شیو، بیا داغ رب صفات بیان شیو، بیا داغ رب تا سنگ پیجندل دے دی جواب شیو، او بیا دا چه عبادات طول داغ رب دا پار خاص دی، داغ سر پا عباداتو کی ہیچ سوک ہیچ شے دا بنا شریک کے. بیا پا عباداتو باندی مثالون بیان شیو، لکه دعا، امید، یرا، نظرانی و منختی، ذبح و حلالا، خشیت، انابت، رهبت او دیسی نور عبادتونا دا مثال پا طور مؤلف رحمه اللہ ذکر کریو چی گورو دا عبادات تی نو دا بخالص دا اللہ دا پارئی. او پا دی کی او فائدہ غدا دا چی مؤلف رحمه اللہ چی کم عبادات ذکر کریو، عبادات نورم دیرو، خو کم عبادات چی اغا ذکر کریو دا دغ عباداتو خصوصاً تذکرے پا دیو کرا، ذکر چی غالباً خلق چی شرک کئی نو پا دغ عباداتو کی کئی. یعنی دیسی خو پا مثال که دیر عبادات سڑے ذکر کولیش، حکمی چی ذکر کرو نو پا دی کی دا مشرکان شرک کئی ولیادو باللہ. اس داغین بعد مؤلف رحمه اللہ وی الاصل الثانی، دویم بنیاد. منگا دا خبر بیان کرو چی اصل بنیاد تا وی چی بل شی پی لپاس ودریگی جوڑیگی دیتا بنیاد وی، او پاربی کیو تا اصل وی. معرفت دین الاسلام بالادلہ، پیجندل دا دین اسلام پا دلائل سرا، پیجندل پا دین اسلام دا دلائل سرا. پا قبر کی اولنے سوال دادے چی رب دی سوکتے، نو داگی وضاحتو شو. بے دویم سوال سدے دین دی کم یو دے، دین ستا دے، پا کم دین باندی دی جون تیر کردے. نو ستا تا شیخ رحمه اللہ وی داگ دین پیجند پا دلائل سرا دا دا اسلام یو بنیاد دے. او چې دا دین اسلام دیو پیجندو پا دلائلو سرا، نو پا قبر کی با بیا دے سوال جوابو موکی چی زما دین دا دے، او ذکر تا وی پیجن پا دلائلو سرا. دین اسلام دین خو واضح دا دا دی یو معنی دا دا ما یتدینو به الانسان، هاگا سچ انسانی دین وگرزی او پاغی سر عبادت کئی نو دیتا پاربی کی دین ویلے کیگی. او دا شان دی کی او معنی دا حساب کتابون پرتا دا، لکه منگوائی کن سور فاتحہ کی مالکی یوم الدین، واقدار دا ورزی دا حساب کتاب دے. حساب کتاب تا جزا تا دیتا پاربی کی دین وی. عرب وی دانہو اذا حاسبہو، سوک چی رچا سر حسابو کی ناغوی دانہو دو سر حسابو کو. خودلت مراد دا غاولنی معنی دا در شندی که معنی الطاعت والانقیاد، طاعت کول، یو خبر منل، دم پا دی که دن نرال. اسلام پا لغت کی دا مصدر قیاسی دا فعل رباعی اسلم، نو دیسی ویلکی کی پا عربی کی اسلم نفسه للشی، زانی اغا پلانی شیتا
اوالکو یعنی داغی اطاعتی وکو عجزی وکړه وی اسلم نفسه للقتل ځان ورکو د قتل دپاره یعنی خبره ومنله هغې ته یې غاړه کېښوده په اصل کې دنه دا معنی پرته ده او په شریعت کې واضح ده چې اسلام څه ته وایي دغه دین ته وایي چې کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوړی دی او دا اخرنی پیغمبر دی داغه نه بعد بل پیغمبر نه راځي کوم کتاب چې په هغه نازل شوی دی کوم حدیثونه چې بیان کړي دي دې ته اسلام ویل کېږي بیا دلته ورسره شیخ رحم الله یو ډېره اهمه خبره کړې ده وی بالادله اسلام پیژنده په څه سره په دلایلو سره ګوره په عقیده کې او په اصولو کې تقلید نه چلیږي ګورې تقلیدونو مقلیدونو باندې کې ستا رب څوک دی یاره خلک وایي چې زموږ رب الله دی نه خلک وایي نه ته ووایه ستا رب څوک دی دا رب تا څنګه پیژندلی دی خلک وایي نه خلک وایي نه بیا نه چلیږي دلته پیغمبر باره کې به دا نه چې خلک وایي اسلام په باره کې به دا نه چې خلک وایي دا خو اصول دي نو چې ته په دې درې بنیادي اصولو کې هم تقلید کوې نو بیا ستا څه دین شو ځکه دلته وي دا به پیژنې په څه سره په دلایلو سره یو مشهور حدیث ورته بیان کما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا دخل الانسان قبره کله چې انسان قبر کې کېښودی شي فان کان مؤمنا که دا سړی مؤمني احف به عمله دا عمل تی ګیر چاپېره راتاو شي دا ډېر ښایسته خوندور حدیث هم دی د امیدونو او د یېرې هم دی دا مؤمن چې کله په قبر کې کېښودی شي مؤمن کامیابي انسان نو ده چې کوم اعمال کړي دي هغه تی ګیر چاپېره راتاو شي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم والصلاة والصيام روجه منځ او نور اعمال قال فيأتيه الملك من نحو الصلاة دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی وی په ده پسې چې کله ملائک راشي نو د دې مانځه د طرف نه پسې راځي یعنی کوم ځای کې چې مونځ د ده خوا کې ولاړ دی د هغه طرف نه د ملائک راځي فترده دا مونځ دغه ملائک منع کړي دې ته به څه نه وایي ومن نحو الصيام بیا بسې د روجې د طرف نه راشي فیرده بیا یې رد کړي دې ته به څه نه وایي روجه ورته وایي دې ته به څه نه وایي دغه شان چې به نور اعمال دي قرآن تلاوت یې کړی دی اذکار دي دعاګانې دي عقیدې ده منهج دا ټولې خبرې به کې دنده دي نو دا انسان مکمل الله بچ کړی دی په دې اعمالو سره فینادیه اجلس آواز ورته وشي کښېنه دې مړي ته وویلی شي کښېنه قال فیجلس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دی کښېني تپوس د ده نه دا وکړي ماذا تقول في هذا الرجل يعني النبي صلى الله عليه وسلم وی د دې سړي په باره کې ته څه وایې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې ته څه وایې هغه وایي من څوک یادوئ وی محمد صلی الله علیه وسلم محمد یادوي ته څه وایې د باره کې جواب ته ګوره وی انا اشهد انه رسول الله صلی الله علیه وسلم زه ګواهي کوم د دې خبرې چې د الله پیغمبر و ملائک تی بل ته پوښي کې وما یدریک تا ته څه پته ده ادرکته تا دې لیدلی و په ژوند کې دې راغلی و څنګه ته دا خبره کوي هغه به ورته وایي چې اشهد انه رسول الله زه دا ګواهي کوم چې دا د الله رسول دی نو هغوی به ورته څه وایي الله اکبر چې کله دا جواب وکړي ملایک به ورته وایي علی ذلک عشته وعلیه مت وعلیه تبعث تا کوم د دې خبرې په رڼا کې د ژوند تېر کړی دی او په دغې مړ شوی قیامت په ورځ به هم په دې راپاسي ګوره دغه سړی دی چې اصول یې پېژندلي دي په تقلیدونو پسې نه دی روان خلکو ویلې خلکو نه هغه وایي زه ګواهي کوم چې الله پیغمبر دی پېژنم یې ځکه موږ الحمدلله د اهل حدیثو او د سلفیانو او د اهل اثر او د حقیقي اهل سنت والجماعت غټ دعوت هم دغه دی چې د خپل پیغمبر وپېژنئ او توحید مضبوط راونیسئ نو خپل رب وپېژنئ
نو موږ خو تاسو ته الحمدلله غ بنیاد ښایو. رب چې دی وپېژندو یو د دغې جواب به ورکړي چې رب دې څوک دی. پیغمبر چې دی وپېژندو دې ځګې ګوره دې کامیابۍ ته. اسلام چې دی وپېژندو په صحیح معنو سره بدعات او خرافات دې پرېښودو د هغې جواب به ورکړي چې اسلام څه ته وایي، دین دې کم یو. موږ خو الحمدلله خلکو ته بنیاد ښایو. دا بعض وایي دوی د خلکو عقیدې خرابوي. موږ خو عقیدې جوړو د الله په توفیق سره. موږ د خلکو بنیاد جوړو د الله په توفیق سره. موږ کوشش کوو چې دا خلک کامیاب شي په دنیا کې، په قبر کې، په برزخ کې، په آخرت کې کامیاب شي دا خلک. اوس تاسو څه خیال دی چې یو سړی ټول عمر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثو لیونی او د هغه په حدیثونو پسې ګرځي او په هغې عمل کوي او د هغې دپاره وهل ټکول خلک وله ورکوي او د هغې دپاره خلک بېعزته کوي او د هغه په طریقه مضبوط رواني، دی به جواب نه ورکوي. عمر بن خطاب رضی الله عنه په مخ کې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړي چې قبر کې به 3 تپوسونه کیږي، د رب په باره کې، د پیغمبر په باره کې او د اسلام په باره کې. هغه یا رسول الله دماغ به زمونږ کار کوي په ټیم، یعنې موږ به په هوش کې کله چې دا سوالونه کېږي وی یا رسول الله د ملایکو ته په خوله کې کاڼي کېدم وایي چې زه د دې جواب نه کوم، زه به رسې جواب کوم. هغه مطمئن په ځان باندې په دې وځي کې چې ژوند یې په دغې تېر کړی او چې زه په دې جواب نه ورکوم نو زه به څه ورکوم. نو چې یو سړی ټول عمر د پیغمبر طریقه مضبوطه راونیسي او د هغې دپاره محنتونه او کوششونه وکړي، الله یې په دغه ځای کې بیا کامیابوي. ځکه ورته د ملایکو څه وایي علی ذلک عشت، تا خو د ژوند هم په دغې تېر کړی دی. ستا خو په ژوند کې هم امام اعظم دقه و، ستا خو په ژوند کې هم نمونه دقه وه، ستا خو ژوند هم د دې سړي په طریقه و، ستا شکل د دې سړي په طریقه و، ستا لباس د دې سړي په طریقه و، ستا ناسته پاسته د ده په طریقه و. وعلیه مت او په دقې مړې وعلیه تبعث او قیامت پر ورځ به راپاسیم په دې باندې. ها د دې دپاره ما تاسو ته حدیث وي وان کان فاجرا او کافرا. دا قبر کې چې کوم انسان کېښودی شي که دی فاجري یا کافري، جاء الملك وليس بينه وبينه شيء يرده. ملائک راشي او د دا او د ملائکو په منځ کې څه شی نه وي چې هغه ملائک واپس کړي، اعمال نشته. ذهن هغوی د ټول خیالي دي. نو کښېنئ ورته وایي کښېنه. ماذا تقول في هذا الرجل، د دې سړي په باره کې ته څه وایې؟ وی کم سړی یادوي؟ هغوی ته محمد صلی الله علیه وسلم یادوي. نو هغه به ورته ووایي والله ما ادري، زما دې په الله قسم ما ته پته نشته. سمعت الناس یقولون شیئا فقلته، خلکو به څه ویجو ما ورسره هم وایي. خیال هم دی که نه، خلکو تقلید یې کړی، خپل تحقیق یې نشتی، دلایل ورته نه دي معلوم، پیغمبر یې نه دی پېژندلی، خو خلکو څه ویجو دم ویلي دي، په دغې ژوند تېر کړی. نو ځکه به ورته هغه ووایي علی ذلک عشت، په دقه تورو تېرو کې دې ژوند تېر کړی دی. وعلیه مت، په دې مړ شوی. وعلیه تبعث، قیامت پر ورځ به دغه شان راپاسي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په ده باندې بیا د قبر هغه عذاب شروع شي، ناشنا عذاب بیا په ده باندې شروع شي. دا حدیث اوږد حدیث مې تاسو ته دې دپاره ووایي چې شیخ رحمه الله وایي معرفة دین الاسلام بالادله، پیژندل د دین اسلام په څه سره؟ په دلایلو سره. دا بعض موږ نه خفه شوي تاسو دلایل غواړئ، نو دلایل خو به لازم غواړو ځکه چې کار ټول په دلایلو روان دی. ځکه که چېرته دا دلایل نه وی او دا سندونه نه وی په دین کې او تحقیق نه وی، لقال من شاء ما شاء، نو بیا چې د چا څه زړه غوښتی وي هغه به یې وي نه. لکه زمونږ په ملک کې د بعضو مولیانو د تقریرونه سړی واوري که نه، نو چې بس څه په خوله راځي هغه وایي، چې څه په خوله راځي هغه وایي. لکه ابل ازبکایي مولوي صاحب چې د شوروا خبره کړې ده، نو بریک یې نه لګي. د شوروا که ته څه فضایل بیانې او طبي فواید بیانې، بیان کې حد پورې خو داسې چې اویا پیغمبرانو کتابونه وي، اویا پیغمبرانو لیکلي دي وایي.
او بیا دا چې د دوه پیرې ازمیږي او دې کې دغه او دې کې داسې نو که لږ نور دې پرېښود او نور هم څه وي خو الحمدلله چې موږ سره دلایل دا مسله ده نو موږ هغه ته څه وایو ودرېږه بریک ووایه دلیل وښیه په دې خپله خبره د دې دلاسې دا مولیان نه غلي شي که نه که دا خبره دې ورته نه کولی دلایلو ده ځکه خو زموږ نه تنګ دي که نه یو عالم خبره کوله وي زمونږ استازو ګمراه بدعتي استازو وی هغه وی چې زما د شاګردان که شاګرد مې شیعه شي څه پروا مې بې نشته وی موږ وی ولې وی بس بیا دغه یا حسین کې ځان په زنځیرونو وهي او دغه دروغو دا کیسې کوي لګیا دي موږ ته پکې څه نقصان دی که زما شاګرد بریلی شي ما ته پکې څه نقصان نشته ټول عمر په الواګانو پسې ګرځي او یا رسول الله مدد او یا غوث مدد او دغه چغې وایي او قبرونو پسې ګرځي کوي زما پیسې شي او که چېرته دیوبندی شي اشعري ماتوریدي ته جوړ شي نو بس بیا د بزرګانو قیسې ټول عمر کوي رحمت الله علیه بس خولې نه ورځېږي او د دغه مشرانو قیسې کوي او دغه کوي نو خو ښه خبره ځکه چې وي زه هم دغه یم خو چې سلفي ته جوړ شي او اهل الحدیث ته جوړ شي او حقیقي اهل سنت ته جوړ شي دا مې نه ده خوښه وی موږ ورته چې ولې وي بیا به موږ پورې ونښلي ستاسو پرې پلاني کار څه دلیل دی او ستاسو پرې پلاني کار څه دلیل دی او دا کار چې تاسو کوئ دا چا کړی دا خو صحابه کرامو نه دی کړی دا خو تابعینو نه دی کړی دا خو امامانو نه دي وی موږ بیا پوز راولي نو زموږ کار ټول وران کړي دا خلک خو خفه زموږ هم په دې دلایلو دي که نه ځکه دا ما ته په خپله یو ملا ویلي په پاکستان کې ما ته وی داسې زما د عقیدې او د نظریې ملګری خو نه خو یو ځي کې را سره ملاقات وکړو یو اجتماع کې ما ته وی نظریه مې ستا نه جدا ده خو ته مې خوښې بیا موږ روټۍ وخوړه نو روټۍ نه بعد ما سره ګپ لګو وی عوام دې راپسې ټول ګډوډ کړو ما څنګه وی اوس چې څوک راځي ما نه مسلې تپوس کوي چې مولوي صاحب قرآن او حدیث په رڼا کې جواب راکړه نو هغه ټول عوامو نه دې راپسې دا دغه الفاظ وي عوامو نه دې راپسې مولیان جوړ کړو هر یو اوس وي دلیل وښایو دلیل وښایو نو ما ورته ویم ستاسو دا دومره وخت چې تاسو دا مزي وکړي خو بس ته کافي دی ساده او ناپوهه عوامو موندلي چې کوم طرف ته به تاوال وي تاوال به هغو به بسې روان کله به تاسو یو قصه کوله کله بله قصه اوس هغه دور تللی دی الحمدلله اوس دا قصې نه چلېږي د اوسه پورې زموږ په ملکونو کې چا صلات الکسوف نه پېژندو چې لا نور تور شي سپومۍ تورې شي مونځ به کې خو الحمدلله زموږ د نظریې د برکته او زموږ د ملګرو د برکته او د قرآن او د حدیث د برکته ملګري راته لګیا وي نن په پاکستان کې په ډېرو ځایونو کې اهل بدع هم دا مونځ وکړو مجبوره شو یاره چې اوس به راته عوام وایي چې وګوره هغوی خو په جومات کې مونځ وکړو تاسو ولې الله نه یادوئ دوی هم شروع کړي دوی دا نه خو چاته وایي مذهب کې نشته نو الحمدلله ثم الحمدلله دا دین موږ ته په دلایلو سره رسېدلی دی او پېژنې به هم په دلایلو سره د هغې نه بعد بیا شیخ رحمه الله د اسلام تعریف کړی دی وی وهو الاستسلام لله بالتوحید اسلام څه ته وایي استسلام ته وایي الله ته غاړه ایښوده په توحید منلو سره بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن مسلمان څوک دی چې خپل دین خالص کړي د الله دپاره او د پیغمبر تابعداري محسن د پیغمبر تابعدار ته وایي دا دین الله قبلی الاستسلام لله بالتوحید الله ته غاړه ایښوده په توحید منلو سره په دې کې هغه درې قسمه توحیدونه ټول دننه رالو کم دي ربوبیت الوهیت اسماء او صفات دا ټول به مني دي ته اسلام وایي الاستسلام لله بالتوحید دا معنی ده چې الله به په عبادت کې یوازې ګڼي صرف په د هغه عبادت کې او چا چې خالص د الله بندگی کوله نو د غاړه ایښودې د الله ته دا اوس سوچه مسلمان دی دا اسلام دی والانقیاد له بالطاعه
او د الله طاعت کول، د الله احکام منل، دې ته اسلام وی. والبراءة من الشرك واهله، او ځان بیزاره کول د شرک نه او د مشرکانو نه، دې ته اسلام وی. د دې مسلې وضاحت مخکې تیر شوی چې دوستی او دشمنی دا د دین یو غټه مسله ده. دوستی به د چا سره کې؟ د الله د ملګرو سره، او دشمنی ده د الله د دشمنانو سره، مشرکانو سره. د ابراهیم علیه السلام په باره کې هغه آیت ما تاسو ته ویلی و که نه، چې هغه او د هغه ملګرو خپل قوم ته څه ویلي؟ انا براء منکم ومما تعبدون من دون الله، منګه بیزاره یو تاسو نه او ستاسو د دې بوتانو نه. مسلمان څوک دی چې ځان بیزاره کړي د شرک نه او د مشرکانو نه، دې نه به ځان صفا ساتي، دې ته اسلام وایي. نو څلور خبرې پکې دننه راغلي، یاد یې کړئ څلورې خبرې. الاستسلام لله بالتوحید، الله ته غاړه ایښوده په توحید منلو سره، د اسلام دی. دویم کار به څه کوي؟ اطاعت ته الله، د هغه احکامات منل. او دریم کار به دا کوي چې د توحید په مقابله کې شرک دی، د شرک نه به ځان لرې ساتي، ځان به صفا ساتي، ځان به بیزاره ساتي. او څلورم ځان به د مشرکانو نه بری کی، د هغوی نه به ځان لرې ساتي، د مشرکانو سره به دوستي نه کوي. دې ته وایي اسلام. به شیخ رحمه الله وایي وهو 3 مراتب، او د اسلام 3 مرتبې دي. 3 د اسلام څو مرتبې دي؟ 3. دا فایدمنه خبره یاد ساتي، د اسلام مرتبې 3 دي. الاسلام والایمان والاحسان. اسلام، ایمان، احسان، دا د دین 3 مرتبې دي. او مرتبه درجې ته وایي په عربۍ کې. وهو 3 مراتب، مراتب دا جمع د مرتبې ده، او مرتبه په عربۍ کې درجې ته وایي، درجې ته. یعنی د دین څو درجې دي؟ 3 درجې دي. اسلام، ایمان، احسان، 3 درجې دي. د ټولو نه غټه دایره او مرتبه هغه اسلام دی. او زه به تاسو سره خبره داسې واضح کړم چې تاسو یو دایره جوړه کړئ، غټه ګول دایره جوړه کړئ، نو دا څه شی دی؟ اسلام دی. بیا پکې دننه بله دایره جوړه کړه، دا ایمان دی. بیا پکې بله وړه دایره جوړه کړه، دا څه شی دی؟ احسان دی. نو د ټولو نه غټه دایره کومه یوه ده؟ اسلام دی. او ځکه چې اول ورننوځي دین ته، نو په کومه مرتبه به ورننوځي؟ په اسلام به ورننوځي. هر مؤمن مسلمان دی، او هر مسلمان مؤمن نه دی. څنګه؟ د دایرو په دغه باندې وضاحت کوي. هر مؤمن اسلام قبول کړی، ځکه چې دی چې د ایمان ته رسېدلی دی، خو د اسلام په دایره ورغلی دی که نه. د اسلام په دایره چې صرف ولاړ دی، د ده څه پته لګي چې د ایمان دې ته ورغلی دی که نه دی ورغلی. نو ځکه دا یاد ساتئ، هر مسلمان مؤمن نه دی، او هر مؤمن مسلمان دی. ځکه چې مؤمن شوی دی، خو د اسلام په دایره ورننوتی دی که نه، اکراس کړي ده، نو بیا مخکې تللی. او زه ته وضاحت کوم چې په اسلام او په ایمان کې څه فرق دی، به راشي. چې کوم یو سړي په ظاهره کې اسلام راښکاره کړو، دا مسلمان دی. مؤمن دی که نه دی، دا بیا بله مسله ده. خو چې ظاهره کې د اسلام اعمال کول او کلمې وي، دا څه دی؟ مسلمان. اوس مدینه کې چې کوم منافقان په ظاهره کې څه مسلمانان، خو دننه باطن کې بیا هغوی سره ایمان نه و او نه اسلام، خو ظاهري اعمال کول. دویمه مرتبه د دین د ایمان، دا دویمه مرتبه ده. نو اوس بدلته دا وایو، هر محسن مؤمن دی، او هر مؤمن محسن نه دی. ورسېدی بی که نه؟ هر مؤمن محسن نه دی، او هر محسن مؤمن دی. ځکه چې دا چې محسن دی د احسان درجې ته رسېدلی دی، خو د ایمان په دې مرتبه وړېدلی دی که نه. خو د ایمان په دې مرتبه چې ولاړ دی، اوس د ده پته نه لګي چې د احسان هغه مرتبې ته اورېدلی دی او که نه دی. نو داسې به ووایو
هر محسن مسلمان هم دی او مؤمن هم دی، ځکه چې به یې دوه مرتبو اورېدلی. خو هر مؤمن مسلمان نه دی او هر محسن مؤمن نه دی. نو دا دویمه مرتبه ده د ایمان ده، دویمه مرتبه ایمان ده. خو بیا د مؤمنان هم ټول یو شان نه دي. ګورئ په دې دویمه مرتبه کې چې کوم مؤمنان دي او ایمان یې زړونو ته کوز شوی دی. مؤمن چا ته وایي چې ایمان یې زړه ته کوز شي او باطني اعمال هم کوي، صرف په خوله باندې مسلمان نه دی، په زړه کې هم دی، دا مؤمن دی. دا مؤمنان هم بیا ټول یو شان خو نه دي که نه ټول یو شان دي؟ نه ټول یو شان نه دي. بعض په دوی کې مقربون دي، هغه نږدې، ډېر نږدې، الله ته ډېر نږدې دي. بعض هغه دي چې نیک عمله دي بس. بعض هغه دي چې د ځان سره ظلم کړی دی، ګناهونه کوي. لکه الله په قرآن کې دا تقسیم کړی دی په سورة فاطر کې، فمنهم ظالم لنفسه. بعض مؤمنان هغه دي چې د ځان سره ظلمونه کړي، ګناهونه ډېر دي. ومنهم مقتصد، بعض منځني دي، یعنی ګناهونه او نیکیانې یو شان دي. ومنهم سابق بالخیرات، او بعض هغه دي چې په نیکیانو کې ډېر مخکې تللي دي. نو دا مؤمنان هم ټول یو شان نه دي. ګورئ دویمه مرتبې ته چې سړی واوړي او دی مؤمن شو د زړه نه، نو ټول یو شان خو نه دي. او دا څومره مؤمنان چې دا ټول یو شان دي؟ نه، بعض الله ته ډېر نږدې دي، بعض لږ لرې او داسې. درېیمه مرتبه د احسان ده، چې یو انسان ښایسته بندګي د الله وکړي او ښه مضبوط یې وکړي او خالص د الله دپاره یې وکړي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې تعریف کړی د احسان. څه ته وایي احسان؟ ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تکن تراه فإنه یراک. د الله داسې بندګي کول لکه ته چې الله وینې. دا ډېر اوچت مقام دی. ګورئ او که دغه درجې ته نه یې رسېدلی، نو بیا دا یاد ساته چې تا وینې. احسان ورته ولې وایي؟ ځکه چې په ډېر ښایسته طریق حسن دی، په اعمالو کې حسن پروت دی. دومره ښایسته اعمال کوي، دومره زبردست اعمال کوي چې کله یو عبادت کوي نو داسې لګیایي لکه دی چې الله ویني. او که هغه اوچته مرتبه کې نه، نو بیا پسې دویمه مرتبه دا ده زړه کې دی وي الله ما ویني، نو په ډېر ښه طریقې سره بندګي کوي. دا به ډېره اوچته مرتبه ده. هر مؤمن بیا د احسان درجې ته نه دی رسېدلی. بعض رسېدلی دي، بعض نه دي. اوس راځو وضاحت له. موږ ویلي دین څو مرتبې دي؟ درې. اسلام، ایمان، احسان. اسلام څه ته وایي؟ مختصر یاد ساتئ، ظاهري اعمالو ته، لکه کلمه ویل ظاهري عمل لکه منځ کول، روژه، زکات. ځکه د اسلام دغه 15 ارکان چې کوم دي ظاهري دي که باطني دي؟ ظاهري دي ټول. اسلام ظاهري اعمالو ته وایي، ایمان باطني اعمالو ته وایي. لکه د ایمان هغه شپږ ارکان چې دي، په الله باندې او په ملایکو ایمان او په کتابونو، په پیغمبرانو، په آخرت او په تقدیر. دا ظاهري دي که باطني دي؟ دا خو باطني د زړه سره تعلق ساتي. کله چې بعضو باندچیانو ایمان راوړو، اسلام قبول کو او په مخه پیغمبر ته لګي او موږ اسلام قبول کو، موږ الله ورته وایي چې قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. داسې مه وایي چې موږ مؤمنان یو، داسې وایي چې موږ اسلام قبول کړی. یعنې لا د اوسه پورې هغه ایمان ستاسو زړونو ته نه دی کوز شوی. ځکه ورته وایي ولما يدخل الايمان في قلوبكم، او لا د اوسه پورې هغه ایمان ستاسو زړونو ته نه دی کوز شوی. نو اسلام ظاهري اعمالو ته وایي او ایمان باطني اعمالو ته وایي. خو بله فایده بیا ورسره دا یاده کوي چې کله دا دواړه یو ځای ذکر شي، یو ځای لکه اسلام او ایمان، نو بیا به فرق کوي چیرې ایمان باطني اعمالو ته وایي او اسلام ظاهري اعمال. او چې کله دواړه جدا ذکر شي، نو بیا دواړه د یو بل په شان دي. لکه اوس یو سړی صرف تا نه تپوس وکړي ایمان څه ته وایي، اسلام یو سره ذکر نه کو، وی ایمان څه ته وایي، نو بیا ورته پوره وضاحت وکړه. ایمان ظاهري اعمالو ته م وایي، باطني اعمالو ته م وایي، بیا په یو بل کې ورننوځي. نو ځکه علما وایي چې یو ځای شي نو جدا شي، او چې جدا شي نو یو ځای شي. خو یو سړي تا نه تپوس وکړو
فلانیه اسلام ستوي او ایمان ستوي. نو اوس به ته تفصیل کې اسلام ظاهري اعمالو ته وي او ایمان باطنی اعمالو ته. خو که دنه صرف ته پوښتنه کې چې اسلام څه ته وایي، بل اسلام خو الله ته غاړه ښوده، د الله احکام منل، ظاهري اعمال کول، باطنی اعمال کول، عقیده مضبوطه ساتل، ټولې خبرې پکې دننه راشي. ځکه چې هلته صرف سوال د اسلام شوی دی، نو ایمان پکې هم داخل شو. خو که چې ته چېرته دواړه دنه یو ځای ذکر کړي چې اسلام او ایمان څه ته وایي، نو بیا به ته څنګه فرق کې څنګه به جدا بیانې؟ اسلام ظاهري اعمالو ته وایي او ایمان باطنی اعمالو ته وایي. ورسېدې پکې. نو دا د دین درې مرتبې دي. به شیخ رحمه الله وایي وکل مرتبة لها ارکان، او د هرې مرتبې بیا خپل ارکان دي. د هرې مرتبې خپل ارکان دي. فارکان الاسلام 5، نو د اسلام څو ارکان دي؟ 5. او دې ته داسې ویل کېږي الاصول 5، 5 بنیادونه، المبانی 5، اساس ته د بنیاد د اسلام. ځکه مشهور حدیث دی کنه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام تشبیه د خیمې سره ورکړی دی. بنی الاسلام علی 5. اسلام ولاړ په 5 خبرو دی. خیمه د خیمه 5 خبرې کومې وي؟ او شهادتین دي، دویم مونځ دی، زکات دی، روجه ده او حج دی. نو ځکه شیخ وی فارکان الاسلام 5، د اسلام ارکان 5 دي. شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، واقام الصلاه منځ کول، وایتاء الزکات زکات ورکول، وصوم رمضان د رمضان د میاشتې روجې نیوه، وحج بیت الله الحرام، او د الله د کور حج کول. د 5 ارکان دي. فدلیل الشهاده، دلیل د دې ګواهی څه دی؟ دا ته چې ګواهی ورکړې چې شهادت ان لا اله الا الله، زه ګواهی ورکوم د دې چې نشته د عبادت حقدار مگر یو الله. شیخ وی د دې دلیل واوره. اوس به لازم دلیل ذکر کوي، ځکه چې مخکې څه وی اسلام پیژنده په څه سره؟ په دلایلو سره. دین پیژنده په دلایلو سره. ته چې دا وایي چې د اسلام د دین 3 مرتبې دي او د هرې مرتبې خپل بیا ارکان دي، او د اسلام 5 ارکان دي. اوس د هر رکن دلیل ته بیانوي. نو دلیل په سورة آل عمران کې دی شهد الله انه لا اله الا هو، الله ګواهي کوي د دې خبرې چې نشته د عبادت حقدار مگر یو الله. نو ځکه موږ هم ګواهي کوو. نو دا د اولنی شهادت دلیل شو. د هغې نه بعد دویم شهادت څه دی؟ خو د دې معنی و ذکر کوي، د کلمې معنی ذکر کوي، د لا اله الا الله معنی څه ده ومعناها. او دا ډیره فایدمن خبره په ننني درس کې ګورئ، ډیره فایدمنه. ځکه چې په دې باندې ګورئ ډېر داسې مولیان هم شته چې دې په معنی نه پوهېږي. ومعناها، او معنی د کلمې هغه دا ده لا معبود بحق الا الله، نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله. داسې معنی به یې کوي په حق سره. بس وی د دې معنی دا چې لا خالق ولا رازق الا الله، رزق ورکوونکی نشتی مگر یو الله، خالق نشتی مگر یو الله. نو دا تعریف یې چا کړی؟ او که چېرته د دې کلمې دا مطلب لا اله الا الله مطلب دی چې خالق یو الله دی او رازق یو الله دی، نو بیا د مکې مشرکینو ولې نه ویله؟ د مکې مشرکانو خو دا خبره منله که نه چې خالق څوک دی؟ الله دی. رازق څوک دی؟ الله دی. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. اے پیغمبر که دوی نه تپوس وکړو چې ځمکه او اسمانونه چا پیدا کړي، دا نور او سپوږمۍ چا مسخر کړي، دوی به وایي الله. دا خو دوی منله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. اے پیغمبر که دوی نه تپوس وکړو چې تاسو چا پیدا کړي، دوی به وایي الله. قل من يرزقكم من السماء والارض، څوک تاسو له رزق درکوي ځمکه اسمانه، دوی به وایي چې الله. قل من رب السماوات السبع، د ځمکې د اسمان د 7 اسمانونو مالک څوک دی، د عرش مالک څوک دی، نو دوی به څه وایي؟ الله.
قل من بیده ملکوت کل شی تپوسو که دوی نه باچایی ټوله د چا په لاس کې ده سیقولون لله نو دوی به وایي چې د چا دپاره ده د الله دپاره ده نو که چېرته د کلمې دا معنی شي چې د لا اله الا الله دا مطلب دی چې نشتی رازق مگر یو الله نشتی خالق مگر یو الله نشتی نظام چلونکی مگر یو الله نو بیا خو د مکې مشرکانو مسلمانان دي دا خبره خو هغوی منله خو د نن سبا د دې بعضو نه د مکې مشرکان ښه پوهېدو کله چې پیغمبر هغوی ته وی تاسو کلمه د لا اله الا الله ووایئ راجمع کړو که نه ټول خپل خپلوان قصه تاسو ته معلومه سیرت کې ټول خپلوان راجمع کړو وی تاسو ته یو داسې کلمه ښیمه داسې خبره درته ښیمه که مو ومنله نو عرب او عجم به ستاسو ما تحتي هغوی د څه خبره وی لا اله الا الله ووایئ نو هغوی جواب کې څه وي اجعل الالهة الها واحده هغه ستا مطلب دا دی چې عبادت به صرف د الله کوه ګوره هغه مشرکان پرې پوه شو هغو ته پته ولګېده چې د لا اله الا الله معنی دا ده چې عبادت به نه کېږي مګر د یو الله زمونږ د دې زمانې د مشرکان نه هغه پوه نه دي زمونږ د زمانې مشرک لا اله الا الله م وایي وسره د بوتانو او د قبرونو او د باباګانو او د درګاهونو او د دربارونو عبادت هم کوي هغوی کلمه ونه وي لا اله الا الله ونه وي ځکه چې هغوی ته پته وه چې د لا اله الا الله معنی دا ده چې لا معبود بحق الا الله نشته د عبادت حقدار مگر یو الله او هلته خو هغوی د عبادت نور هم حقدار ګرځولي ځکه یو مشهور امام دی د اشاعرو سنوسی دا هغه نوم دی السنوسی د هغه یو کتاب دی ام البراهین او په دې کې د اشاعرو عقاید را جمع کړي نو هغه څه وایي پای کې وی فالاله اله وی چاته وی هو المستغنی عما سواه چې بیزاره دی د هر چا نه المفتقر الیه کل ما عداه او د هغه نه علاوه چې څوک دي هغه ته غریبانان دي هغه ته محتاج دي وی دا اله دی اوس تپوس د ده دا پکار چې دا تعریف چا کړی دس یعنی وی اله څه ته وی لا اله الا الله معنی څه ده چې نشتی یو ذات چې هغه بیزاره د مخلوق نه او مخلوق هغه ته محتاج مگر څوک مگر یو الله خبر ته یو سړي باندې رد وکړو لکه دا معنی ته د لا اله الا الله کې کوم چې د سنوسي صاحب کړی دی ته دا معنی وکړه او بیا د بیان نه بعد راووتې یو سړي قبر ته سجده لګوله تا پرې رد وکړو چې ته کلمه وې او قبر ته سجدې لګې نو هغه تا ته په جواب کې څه وی کلمه خو زه وایم خو د کلمې خو دا معنی ده چې الله ته ټول محتاج دي او الله د ټول نه بیزاره ده خو زه منم نو بیا و پې ته رد وکړې رد پې نه شي کړو هغه مني دا خبره هغه دغه مني او سره اوسه د غیر الله بندګي م کې خو چې کله ورته ته ووایې چې د کلمې معنی دا ده چې نشته د عبادت حقدار مګر یو الله اوس پې رد وکړه کوم کار چې ته کوې ته خو د الله سره نور په عبادت کې شریک کړي دي نو د لا اله الا الله څه معنی شو نشتی د عبادت لایق مگر یو الله یا نشتی معبود په حق باندې مگر الله کدی څه موږ وایو لا اله الا الله معنی دا چې نشتی معبود مگر یو الله دا به صحیح د حق پکې ونه وایو نشتی معبود مگر یو الله یا به غلطي ولې ځکه چې معبودان خو شتي مشرکان خو جوړ کړي دي کنه ته خو وې صحیح دی چې هغوی هغه باطل او خو جوړ کړي دي کنه نو که ته داسې وایې چې نشتي په دنیا کې هېڅ یو معبود هم نشتي مګر یو الله بیا ستا خبره غلطه معبودانو خلکو جوړ کړي بندګي خو یې روانه ده کنه نو ته به ورسره داسې ووایې ها شتي معبودان خو نشتي معبود په حق باندې مګر یو الله هغه معبود چې دغه بندگی کول د حق دی او هغه حقدار د بندگی دغه یو الله دی نو بیا شیخ وی لا اله نافیا جميع ما يعبد من دون الله فلا اله کې نفي پرته دا مسلمان مخکې بیان کړو یاد تاسو کنه نفي لا اله نشتی د عبادت حق ده یعنی د الله نه علاوه چې څومره دی هغه ټول تاسو کړو نشتی کړو
إلا الله مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له في عبادته. کله چې تا الا الله وي نو عبادت ته ثابت کو د الله د پاره چې د عبادت حقدار یو هغه دی لا شریک له فی عبادته، دغه سره په عبادت کې څوک شریک نشتی. کما ان لیس له شریک فی ملکه، لکه څنګه چې دغه په بادشاہي کې شریک نشتی نو دغه شان به دغه سره په بندګۍ کې هم څوک نه شریک کی. دا وضاحت شو د شي د لا اله الا الله. وتفسيرها الذي يوضحها، وی تفسیر د دې کلمې نور واوره چې ښه واضح شي. لا اله الا الله کې دنه دا معنی پرته ده. واذ قال ابراهیم لابيه وقومه، او کله چې ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته وی خپل قوم ته وی د ایتونو ته وکړي. ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته وی خپل قوم ته وی انني براء مما تعبدون، زبریما بیزارما د هر هغه شي نه چې تاسو بندگی کوئ. دې کوم معنی پرته لا اله وی زره دې هر سنه سیمه بیزار هغه ټولی نفي کړو. الا الذي فطرني، مگر هغه رب چې پیدا کړی مو دغه بندگی کو. نو دې معنی مطلب څه شو؟ الا الله. ابراهیم علیه السلام داود تم خیال لیکن اولی دا هغه معبودان ټول څه کړو؟ نفي کړو چې نه منم دل یو. الا الذي فطرني، زه صرف هغه رب منم چې پیدا کړی. نو دا تفسیر او وضاحت شو. څومره ښایسته دلیل به مؤلف رحمه الله راوړ. دویم آیت راوړی وقوله تعالی، او وینا د الله قل یا اهل الكتاب، او پیغمبر د اهل کتابو ته. دا آیت نازل شوی دی د هغه وفد په باره کې چې د نجران نه راغلي دا نصارا وو. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مناظره کوله. د نجران نه راغلي او د پیغمبر سره څه کوله؟ مناظره. نو الله ورته وی دوی ته ووایه چې تعالوا الى کلمة سواء بیننا و بینکم، راشي خبرې ته چې هغه برابر د زمونږ او ستاسو په منځ کې. هغه کومه خبره ده؟ الا نعبد الا الله، چې موږ به بندګي د هیڅ چا نه کوو مګر د چا؟ د الله. ګوره نفي اثبات دي کې مشتي د غیر الله بندگی یعنی ټول نفی شوی الا الله، مگر بندگی به د چا کیږي؟ هغه به د الله سبحانه وتعالی کیږي. د بیان په اخره کې به د دې کلمې لا اله الا الله شروط ذکر کو او په دې باندې بیان ختم کو. خبره ده اولنی شهادت په باره کې روانه ده چې هغه گواهی د الله په باره کې. دا کلمه چې کومه ده لا اله الا الله د دې لپاره و شرطونه دي. اولنی شرط علم، علم چې هغه د جهل په مقابله کې. مطلب دا دی چې تا ته دا پته وي چې د عبادت حقدار یو الله دی او د الله نه علاوه چې څوک دی هغه د عبادت حقدار نه دی. دا علم به تا سره یې ګوره، دا د کلمې شرط دی. صرف دا کلمه په خوله ویل نه دی ګوره، صرف په خوله ویلو سره څوک نه مسلمانېږي چې څو پورې د ورسره عمل نه وي، څو پورې د ورسره عقیده نه وي، څو پورې شروط نه وي. اولنی شرط څه دی؟ علم. حدیث کې څه راځي؟ په صحیح مسلم کې حدیث دی من مات، څوک چې مړ شو وهو يعلم انه لا اله الا الله، او دته پته یي. ګوره علم ذکر کو چې نشته عبادت حقدار مگر یو الله، دخل الجنه دی به جنت ته ځي. دویم شرط الیقین، یقین ساتل چې د شک په مقابله کې راځي، یعنی شک بنه کې مضبوط یقین بدی په دې کلمه باندې په لا اله الا الله باندې. او که شک دی وریاذ بالله چرته مجله کې راغی نو د اسلام نه خارج شو. الله د مؤمنانو صفت ذکر کړي یا صفات. انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله، مؤمنان څوک دي چې په الله ایمان راوړي، په پیغمبر راوړي، ثم لم يرتابوا، به شک نه کړي، یو شک بنه کې. حدیث کې دا راځي کنده په صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله. وی چې دا کلمه وی چې د عبادت حقدار څوک دی؟ الله دې او زه الله پیغمبر يم. لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما الا دخل الجنه. یو سړی چې الله سره ملاو شو او دا دوه کلمې ویلي او شکی پکې نه کړي دی به جنت ته شي. څه پکې نه کړي؟ شک. نو دویم شرط څه شو؟
یقین. دریم شرط اخلاص. شرک او دریان بستا عمل خالصی پاک بی. وما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. یو حدیث تے دیر ناشنا حدیث تے امام بخاری راوڑے ابو هريره رضی اللہ عنہ پیر دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو وی من اسعد الناس بشفاعتك یوم القیامہ. دیر ناشنا تپوسو کو وی رسول اللہ استاد شفاعت حقدار سوک تی دا قیامت پورس. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی لقد ظننت یا ابا هريره الا يسألني عن هذا الحديث احد اول منك. وی ما تا پتو جستان مخ کے بسوک دا تپوسنا کی تڑیری رسنا کی لما رأيت من حرصك على الحديث. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما استایرس لی دل ازکمی داو. اسعد الناس ودی تغکری اسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة. دا قیامت پور زما دا شفاعت حقدار آغا سوک دے من قال لا اله الا الله چاچی لا اله الا الله وی خالصا من قلبه. خالص دا زرد کمینا اخلاص پکی دا شرک و دریاکارینا صفائی. نو دریم شرط سشو اخلاص. سلورم شرط صدق. در دروغ بمقابله کی رازی یعنی دا کلمه بده وی صدقا من قلبه رشتینی دا زرنا چی جب او زره یوی پا جب چی سوی پا زره منی دیتا صدق وی. او ذکر حدیث کی دا رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری کی دا حدیث تو وکی تو خوشحالی حدیث تے ما من احد يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر سڑے چی دی گواہی کی چی دی عبادت حقدار یوازی زیمہ او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پیغمبر دے صدقا من قلبه. پس صدق سڑے ہوئی دا زرد کمینے ہوئی جب او زرے یو دی الا حرمه اللہ علی النار. اللہ دا سڑے حرام کی بجہنم باندی دے بلازم جنت تیسی. نو صدورم شرط سے شو صدق. پینزم شرط محبت. دا دا بغض پا مقابلہ کی رازی محبت بساتی دا اللہ سرا دا اللہ دا پیغمبر سرا دا اسلام سرا دا مسلمانانو سرا دا دیندارو سرا. دا دی کلمی شرط تے یو سرا لا الہ الا اللہ وی دا اللہ سرا محبت نیشتی دا منلو خبرہ. پیغمبر سرا می محبت نیشتی خو لا الہ الا اللہ وی. اسلام سرا می زرن لگی محبت نیشتی خو دا خبرہ نشو. ان اوثق عور الايمان ان تحب في الله وتبغض في الله. یہ اسلام مضبوط کڑی کم ہے دا منگے تفصیل کڑا ہوگا دا اللہ دا پار دوستی دا اللہ دا پار دشمنی. والذین آمنوا اشد حبا لله. سورہ بقرہ کہ اللہ مؤمنان دا اللہ سر دیر محبت کے. شپگم شرداد الانقیاد. انقیاد مانا غاڑے خود شریعت تا دا شریعت احکام تغاڑے خودا. اللہ وی وانیبو الى ربکم واسلیمو له. اللہ تواپش و غاڑا ورتکی دے تیچی کم کلمہ وی دا دی کلمی چی سمانه دا او دا دی کلمی چی بیا کم شروط تی کم احکام دی دا اللہ کمی خبری دی دا پیغمبر کمی خبری دی اگئی تبا غاڑا دی. سو شرطو نشو شپگ. و مواخرین شرط قبول. قبل اول سمانا یعنی دا کلمہ با قبل دا زرنا او پا جب سرا او بیا با عمل کے. صرف دانے جی بخول دی ہوئی بخول بے ہوئے بخول خودی قبول اکڑا پا زر کی بیم قبل او پاندامونو باندی با عملون کے. دویتا مومنان ہوئی دا مومنان دی چی کل دی کلمہ ویلا نو بیا بیا قبلے القبول دا دا رد پا مقابلے کی رائزی. بیا با قبلے دا کلمہ دا زرنا پا جب سرا پا اندامون سرا او عمل بکی دی پا مقتضا باندی. نسو شرطو نشو پا دی باندی با اکتفاو کو او خبر میں بدیزی که ودرو لیتا اس سبا یادی. اسلام پہ دویم بنیاد سے دے دین پہ جندل پس سرا پا دلائلو سرا او بیا دے اسلام تعریفو کو شیخ رحمہ اللہ او بیاوی دا دین سو مرتبی دی دری دی اسلام ایمان
احسان د هر یو تعریف شو فرق ذکر شو بیا وی د هر مرتبه ارکان دي نو د اسلام سو ارکان دي 15 ارکان دي اولنې رکن څه دی شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله گواہی کول چې د عبادت حقدار یو الله دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی موږ د دې اولنی شهادت وضاحت کو باقي دلایل بیان شو دغه شروط بیان شو سبب دغه ځین شروع کو ودليل شهادة أن محمد رسول الله أو دي شهادة دليل سدي أو دليل سمانة دي محمد صلى الله عليه وسلم دا الله پیغمبر دي دي وضاحت وإن شاء الله سباكو الله دي منغا پوكي بقرآن وبحديث باندي أو الله سبحانه وتعالى دي منغا دمرغ پوري بقرآن وحديث باندي قائم ودائم لري أو الله دي منغا لمرغ پاوه كراولي چه منغ بتوحيد وبسنت باني مضبوطيو أو الله دي منغا لمرغ پاوه كراولي چه كلا الله زمنغ نرازي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.